دا کالم یو وکتل چې دا څنګه دغه کوي دا کوم چې دی سوري دا اوس په دا پوره سیکشن زه ریموو کړم اوکې او زه به پسې دا کوډ چې به هم ریموو کړم داسې ټیسټینګ و اوس په صحیح کوډینګ کوم ورله ټیک شو دلته کې اوس دا کالمز جوړو دا ډیو دی دې ډیو نه لاندې به زه یو بل ډیو کولاو کړم او د ټول نه موږ ویلي چې رو به جوړو خو د دې نه مخکې زه یو بل دغه هم ډسکس کوم دلته رښتیا چې کله هم تاسو ډیزاینینګ کوئ او دغه جوړوئ ویب سایټ جوړوئ نو د هغې لی آوټ ډیزاینینګ به داسې کوئ چې اول به رو وایز سلیکشن کوئ او بیا به کالم وایز راځئ مطلب زه دې ویب سایټ ته رالم دا زه جوړوم نو ټولو اول به زه رو سلیکټ کړم رو کې به زه څه سلیکټ کړم دا یو کم دغه چې دا یو سیکشن دا سیکشن چې دی دا یوه رو شوه ټیک شوه نو زه به یوه رو ځانه دا واخلم بیا په دې رو کې که دننه وګورئ نو بیا کالمز دي مطلب یو کالم دا شو فرض که زه دا په نیمه کې واخلم نو یو کالم دا شو چې په هغې کې دا لوګو راغلی بل کالم چې دی هغه دا شو په دې کالم کې زه بیا وګورم ایز ا ټیسټینګ دپاره نور لکه دا چې ده دا بیا یوه بله رو شوه په کالم کې ټیک شوه او که زه یې لږ نور هم واضح کړم دا پکې یوه بله رو شوه بیا په دې رو کې دننه چې دي دا کالمز شو مختلف یو کالم بل کالم بل کالم او بل کالم دا پکې کالم شو که بیا لاندې راشم دې سیکشن ته نو مطلب بیا یوه فول رو دا شوه دا یوه رو شوه ټیک شوه که بیا سیم زه دا لږ نور ښکته راشم دا د بره سیکشن دپاره دا به زه اوس ریموو کړم نو بیا یو دا فرض که یو رو شوه ټیک شوه په دې رو کې دونه څه نشته صرف یو دا کانټنټ دی پکې بیا په هغې پسې ورپسې دا بله رو شوه بیا په دې رو کې دننه چې دی کالمز شو نو دا به کې یو کالم شو دا پکې بل کالم شو سیم دغه شانتې که زه لاندې راشم دې ته نو دې کې هم اول رو ده بیا پکې درې کالم شو بیا هم په دې کې صرف روز دي بیا دا یوه رو ده په رو کې بیا دا دوه کالم شو نو مطلب خپل کم بیا دا دی یوه رو ده اول بیا پسې څلور کالم شو نو مطلب اول به رو جوړوئ او په رو کې به دننه بیا کالم جوړو نو ټولو اول دلته کې هم ما یو رو واغسته او رو کلاس مې دې ته ما یو پراپرټي اپلای کړې ده هلته کې چې اوورفلو هیډن او هغه ما مخکې وي چې د بیکګراونډ دپاره ده اوکې دا یو رو کلاس شوه اوس په دې کې که زه دې ډیزاین ته وګورم نو مطلب دلته زما 3 کالمز پکار دي او 3 کالمز مطلب چې 30% ایریا به نو div dot column 1 of 3 مطلب ټول سکرین به درې ځای کې او د هغې نه به ماله یو کالم راکړي نو زما 3 کالمز دغه پکار دي دا 3 کالمز جمع جوړ شو فرض که په دې کې به شي چې آیټم 1 دې کې به راشي آیټم 2 او په دې کې به کوم پروډکټ آیټم چې دی آیټم 3 دا درې آیټمز به په دې کې ایشو شي نو دا رالو دې سایټ ته زه به
اوس د دې سټایلینګ وکم دا کم سټایل چې دی دا به زه په خپل ریوزیبل کوډ کې ولګوم ځکه چې دا ریوزیبل کوډ دی او بار بار به زه بیا یوز کول غواړم نو ریوزیبل کوډ کې به زه دلته خپل کمنټ په ورکم او دې له به نوم ورکم چې ګریډ زما کم ګریډ لی آوټ چې دی دا به ما ته پته لګي چې دا په هغې کې دی نو مختلف کالمز په دې کې موږ جوړو زه به اول ما کالم جوړ کړو کالم 1 اف 3 دا چې مخکې زه په دې کې به نور کالمز هم موږ جوړو کالم 1 اف 3 چې به کمی مطلب زه به سکرین 3 حصې کم ټوټل سکرین او د هغې نه به یوه حصه راوالم نو چې 3 حصې کوم نو د دې ویت به شي 100% ډیوایډ بای 3 او د هغې نه راځي دغه 33% نو 33.33% چې دی د دې ویت به شي د دې کالم ویت به هغه راغی خو دې ته ما فلوټ پراپرټي نه دی اپلای کړي نو فلوټ په زه دې ته لیفټ اپلای کړم نو دا ټول فلوټ لیفټ شو بیکاز تاسو وګورئ دا درې واړه سیکشن نایسلی ارینج شو په یو لاین کې او د دې هایټ به هم اوس نه خراب شوی دا رو ده نو دې هایټ کوم وګورئ نو مطلب بلو داسونه ایریا چې دی هایلایټ کړی دی نو دونه دې هایټ دی نو هایټ هم د دې نه دی خراب شوی په خپل ځای برقرار و دلته کې پکې ما یو دغه وکړو چې کانټینر کلاس په دې باندې نه دی اپلای شوی ځکه چې دا سنټر ته نه دی او دلته کې دا ما په یو کانټینر ډیو کې بند کړی دی دغه به هم زه وکړم دا کم ډیو چې دی دا به زه اول په ډیو ډاټ کانټینر TAINER کانټینر دې کلاس کې مې بند کو اوکې او دا ډیو مې دلته هم واغستو دا به زه لږ فارمیټډ کړم چې صحیح راځي اوس دا به کانټینر کلاس کې هم بند شو دا سنټر ته راغی اوکې اوس پسې ځو او دا کم پروډکټ چې دی د دې ډیزاینینګ کو نو پروډکټ دپاره ما اغستی دی کلاس کارډ اوکې نو زه دا سیکشن به اوس ډیزاین کړو دې آیټم په ځای په دې کې خپل کانټنټ اوس اوریجنل پټ کړو خو یو کار به تاسو دای چې دا کم آیټمز چې دي سوري دا کم کالمز چې دي دا کلاس چې دی په دې کې به چیړ چاڼ نه کوئ لکه فرض کړه دې آیټم ته زه ورکوم چې سټایل بیکګراوند کلر دا کلر مې دې له ورکړو ټیک شوه اوس دې له زه ورکوم چې مارجن ورله هم ورکوم مارجن فرض کړه ما دې ته 50 پکسلز اپلای کړو چې دې ته ما مارجن اپلای کړو نو د هغه هر څه ډسټرب کړل نه نو په دې کالمز کې به چیړ چاړ نه کوئ په دې باندې به څه پراپرټیز نه اپلای کوئ خو چې څه پراپرټیز په دې کې دننه به بل ډیف اخلئ او په هغې کې به کوئ نو زه بل کې به زه یو بل ډیو دننه واخلم او دې له به زه نوم ورکړم پروډکټ کارډ لکه دغه شانتي کارډ ټایپ کمپوننټ زه جوړوم او هغه بیا ریوزیبل هم بیا به یوز کېږي که زه دې شاپ پیج ته لاړ شم نو په دې شاپ پیج کې هم دغه کارډ ما دوباره یوز کړی دی یو ریوزیبل کمپوننټ پروډکټ کارډ به مو واغستو کلاس نیم مو ورکړو پروډکټ کارډ په دې کارډ کې دلته کې څه دي یو به کې د ټولو اول ایمیج دی نو زه به ډیو ډاټ پروډکټ ایمیج پروډکټ ایمیج په دې ډیو کې به زه د ایمیج ټیګ دننه ولیکم او بل دلته کې به داسې ولیکم چې ایمیج هیر او دلته کې بل ډیو به واخلم دا کوم پروډکټ ډسکرپشن او پرایس چې دا ټول به زه په یو ډیو کې بند کړم هغې له به ورکړم چې پروډکټ ډسکرپشن نو دا یو بل ډیو دی دې ته به زه دلته کې ولیکم چې پروډکټ ډسکرپشن اوکې دلته کې به اول ایمیج شو کېږي بیا به ډسکرپشن شو کېږي خو اول به زه یو کار وکړم چې دې ته به دا کوم بارډر چې دی دا پې اپلای کړم ورته نو په دې پروډکټ کارډ کې به اوس موږ خپل کار پې شروع کړو او ایډیټینګ به پکې وکړو دا هم یو ریوزیبل کمپوننټ دی په ریوزیبل کمپوننټ کې ما ګریډز واغستل بټنز مې واغستل دغه شانتي هیډینګز مې پکې واغستل په دې ریوزیبل کمپوننټ کې به زه دلته کې یو بل دغه واخلم او هغې له به ورکړم پروډکټ کارډ اوکې
او دا پروډکټ کارت ما دلته کې سپیسیفای کو اوس به زه دې له اول بارډر ورکم 1 پکسلز سالډ او کلر به له براون ورکم دا بارډر راغی خو د دې بارډر مسله دا ده چې دی بالکل دی آیټم ته را رسېدلی دی او دلته کې دې ته لږ سپیس دی نو دغه پراپرټي به زم اپلای کوم مارجن ما دلته کې مارجن اپلای کړی 15 پکسلز اوکې نو په دې باندې به زه اپلای کوم مارجن نو ټول سایډونه به دې ته 15 پکسلز مارجن اپلای شي نو دې ته لږ سپیس دی 15 پکسلز د دې طرف نه اپلای شو 15 پکسلز ورته دې طرف نه اپلای شو ټاپ باټم ټول سایډ نه ته 15 پکسل مارجن اپلای شو بیا به زه دې بارډر ریډیوس واخلم بارډر ریډیوس 8 پکسلز دی آی تھنک بالکل 8 پکسلز بارډر ریډیوس دی نو د هغې سره دا بارډر ګول شو بیا دې ته دننه سپیس نشته اوکې دننه سپیس سره به پکې ورسره ګورو اوس دلته کې زه ایمیج لګوم ایمیج لپاره به دا کوم ایمیج هیر چې مې لیکلی دلته کې به زه یو ایمیج ټیګ ولګوم IMG او دا ایمیج به سورس ورکړم ایسټس ته به لاړ شم ایسټس کې په ایمیجز کې زه فرض کړه شو 1 یو ایمیج ما ټارګټ کو او که آلټ ټیګ ولوځو کوم نو زه ورته لیکل کوم چې شو 1 دا آلټ ټیګ کار دی که د سوجې نه دا ایمیج نه شو کېږي فرض کړه زه انټینشنلی د دې ایمیج سپیلینګ غلط کم او دا ایمیج روان اغوستو نو د هغې په ځای باندې ما دلته کې ټیکسټ ښایي چې دا ایمیج د څه په باره کې و اوکې دا ایمیج به زه دلته شو کم شو 1 خو دې ایمیج کې مسله دا ده او د ایمیج مسله زیاتو خلکو ته راځي چې ایمیج دغه ستان بهر وتی نو که تاسو دلته کې وګورئ دا ایمیج ما په یو ډیو کې بند کړی دی نو چې زه څه هایټ او وید ورکوم دې ایمیج له زه ډایرکټ نه ورکوم زه به د پروډکټ ایمیج کم ډیو چې دی دا به سپیسیفای کم او دې له به زه وید او هایټ اول ورکم نو دې کم ډاټ پروډکټ کارت ډاټ پروډکټ ایمیج مطلب په دې کلاس کې چې دننه کم پروډکټ ایمیج راځي نو هغې ټول له فرض که زه دې له ویت ورکوم اگزامپل په طور 200 پکسلز که دا زه انسپیکټ کم او دلته کې زه د دې ډیو دا ویت وګورم نو دا کم ګرین ایریا چې ښکاري دا بلو نو دا چې دی دا د ډیو ویت دی او دا کم اورنج ایریا چې ښکاري دا ورته بیا ایکسټرا کم سپیس چې دی مارجن هغه دی خو که په دې ایمیج باندې زه راشم دا ایمیج په دې ډیو کې دننه دی نو په کار خو دا ده چې دا ایمیج دی هم د دې ویت دی هم دغه شانتې 40 پکسل شی 40 نه 100 پکسلز 200 پکسل شی او دی بهر نه وتی خو دا چې کوم د ویت پراپرټي دا نه انهریټ کیږي مطلب دا نه چې په پیرنټ باندې سونه ویت نو هغه به چایلډ ته هم پاس شي خو دلته کې ایمیج ته دا پراپرټي نه پاس کیږي او ایمیج چې خپل سونه ویت دی هغه اپکوپای کړي نو که د ایمیج ویت زه وګورم دلته کې 400 پکسلز دی نو دی خپل ایمیج پوره اپکوپای کړي نو که دې ایمیج دا ویت زه دلته کې فرض که اپلای کم او دا زه په پرسنټیجز کې کم ویت زه دلته وکړم 50% نو اوس په دې باندې دی یو ویت کار وکړو دی به اول وګورئ د دې کم پیرنټ ډیو چې دی د دې ویت ته چې دا څونه دی د دې پیرنټ ډیو ویت چې دی هغه 200 پکسلز دی بیا په ایمیج باندې ډیو باندې ما د دې ویت اپلای کو 50% نو دی به وګورئ چې د 200 پکسلز 50% څونه دی هغه راځي 100 پکسلز نو که دلته کې زه په پراپرټیز کې وګورم نو دې ویت چې دی هغه 100 پکسلز شوی دی او که دې ته زه پراپرټي اپلای کوم 100% نو مطلب د دې اوس کم پیرنټ ته چې څونه سپیس دی مطلب 200 پکسلز د دې پیرنټ ډیو ته سپیس دی نو 200 پکسل سپیس په دا ایمیج هم اکوپای کی اوس د دې د پیرنټ ډیو چې دی ویت چې دی هغه 200 پکسلز دی دی ایمیج لما 100% وید ورکو نو هغه وید دې ته هم راغی 100% مطلب دا چې ټوټل سونه اپلای اویلیبل سپیس نو اویلیبل 200 پکسلز دی نو دی هغه ټول سپیس کور کو 200 پکسلز ویت دغه کو دلته کې پروډکټ باندې زه وید نه اپلای کوم خدا به زه دې سي دغه کم سپیسیفای کم لکه کم پروډکټ ایمیج چې دی او په پروډکټ ایمیج کې چې دنه بیا کم ایمیج ټیګ دی دا هغه ویت چې دی هغه دی 100% نو اوس په دې هغه کار وکړو چې څونه ډېر ډیو ته سپیس اویلیبل و هغه دی اکوپای کوم خو یو مسله پکې دلته کې دا راغله دا کم کارنرز چې دي
دا راوند نه دي دا کارنرز چې دي په دې ځای کې او په دې ځای کې دا راوند دی خو دا ایمیج چې دی دا پرې پاسه اوورفلو شوی که د دې دا بارډر ریډیوس زه سیوا کړم نو دا به لږ ښه واضح شي 80 پکسلز مې کو نو بارډر دونه ګول دی خو دا کوم ایمیج چې دی دا ایمیج پې اوورفلو شوی دی نو د دې دپاره به زه دا کار وکړم زه به یم چې دې ته اوورفلو ساري دې ځای کې نه دا بارډر ریډیوس یې مې اپلای کړی زه یم په دې ډیو باندې چې کومه اوورفلو راغله انسپیکټ کې به یې وکړم چې لږ کلیر شي بیا به یې هلته ولیکو دا کوم پراډکټ کارټ چې دی مطلب په دې باندې دا ایمیج اوورفلو شوی نو دې پراډکټ کارټ ته به زه پراپرټي اپلای کړم چې اوورفلو هیډن شپه نو دې نه چې کومه ایریا بهر وتي د هغه به دی اټومیټیکلی هایډ کړي اوس هغه ایمیج د دې سره راوند دلته کې شو دا پراپرټي به دلته کې په دې پراډکټ کارټ باندې اپلای کړم چې اوورفلو هیډن او دا 80 پکسلز نه دی دا 8 پکسلز به کم نو هغه ایمیج چې دی اوس نایسلی ارینج شو برابر لکه څنګه چې دلته کې دا ایمیج ارینج شوی دی اوس ورپسې په نیکسټ سیکشن کې بیا موږ دا کم ټیکسټ چې دی او بټن چې ده د دې فارمیټینګ به وکړو او مخکې به پسې بیا ځو